بیوسمینه د ماخام مونږ چې جمعات کې وکړو کور ته راغلم د خپلې مور سره د کټ په لنګه کېناستم ناڅاپه ډب ډب شو چا ورته کوسي وډبو مور مې وی زویه ته وروځه چې ور څوک ډبوي که څوک ملنګ وینو څه خیر ورله وروباسه بیا ورته وایه مونږ ته ډېرې دعاګانې کوه مور مې وی زویه ته وروځه چې ور څوک ډبوي که څوک ملنګ وینو څه خیر ورله وروباسه بیا ورته وایه مونږ ته ډېرې دعاګانې کوه چې مور مې روغه شي او پلار مې د نشې نه واوړي او زه وزګار ګرځم چې ماله خدای څه کار راکړي ما ویلې ښه مور راپاڅېدم کوسې له راغلم ور مې کولاو کړو ما ویل سره وړم وړکه ګوړه خو چې مې بره ورته وکتل حیران پاتې شوم خپیا بلخپیا او سرتور سر ولیونۍ ولاړه ما لاسوي چې د هغې نه مخکې دا لګیا شو ویلې مور سره مې ستا په سر جګړه وکړه کور کې چې کار هم کوي تاسو ته کنځلې کوي ستا ناماخلي او خیری کوي چې خدای دې ورک کړي په تاویزونو او ساختونو یې راله لور غره ککړه بس زه پخه راغلم ما کور پرېښو ما مور پرېښوده راځه چې دواړه چرته لرې د دې خلکو لاړ شو دا خلک دلته مینان مینې ته چرته پرېږدي ما ویلې نه لیونی دا څه کې دنیا به څه وایي چې د پلانکي خان لور د شپې چا سره وتښتېده پلار به دې مړ شي له خفګانه دا زیاتې مه کوه زه کور ته لاړه شه او ښه په ارام کور اوده شه سهر که ژوند وو نو په دې به بیا خبره کوو دا به جړا شو ویلې ته هم بې وفا وختې ما خو به ستا په مینه ملا تړله څه خبر وم په تلو به لاړه شم خو ته مې دا خبره واوره سهر چې مړه وم جنازې له مې بیا راچې نه شي دا کور ته لاړو زه هم واپس خپل کور ته راغلم مور راته وې بچیه خیر خو دا څوک و بهر چې ورسره دې دومره وخت تیر کړو ملنګ نه و څه ما ویلې نه مورې ملنګ نه و ملګری مې و راته وې سبا به ځو او د چا ګوډ به کوو مور ته مې دا خبره وکړه او کوټې ته لاړم په کټ کې داسې بې بالښت بیتلۍ سملاستم او بیا به ځان باندې پوه نه شم اوده شوی وم سهار مې سترګې د ملا په اذان پرانیستلې په کټ کې کېناستم او زر مې کلمه وویله په ځان مې چوپ کړه چې شیطان خو رانه لرې لاړ شي ما وې چې پاسم اودس وکړم مونځ وکړم په دې کې بیا لوډ سپیکر وګړنګېد ملا صاحب وویل مسلمانانو یو د مړي اعلان هم واورئ په دې کې بیا لوډ سپیکر وګړنګېد ملا صاحب وویل مسلمانانو یو د مړي اعلان هم واورئ زموږ د کلي د پلانکي لور په حق ورسېده د کلی خلکو یو یو کټ را واخلې هلته راشي اعلان مې واورید خو ما ویل جوړې خوب وینم چې دروازې ته مې نظر شولو نو مور مې راغله راته یې وی بچیا پاسه لیونۍ مړه شوله خیر دی نن ګوډ لمزه نن د مړي ځای ته ورشه مور مې خبره لا پوره مکمل کړې نه وه زه زر راپاڅېدم او سیده هلته ورغلم هلته چې ورغلم یو شور و یو غوغا جوړه وه مور به یې چیغې کړې چې یلې ونۍ پاسه که نه زه راجارو کوه بیا لوښي د ټول کور ووینځه پلار له جامې دې ورکړه رونو ته دې چای کېده وه زما وړې زما خوږې لور راپاسه که نه مور په کور کې جړل پلار په کوڅه کې جړل رونه زلمی او خو هغوی هم په پرده کې جړل د کلی خلک لوی واړه هم ټول خپه ولاړو د لیونۍ په کور بې وخته او قیامت راغلې یو څو کسان دېخوا ولاړو زه یې خوا له راغلم ما ترې تپوس وکړو چې دا لیونۍ څنګه مړه شوه یو راته ووی چې سیاد شاهي ته نه یې خبر ما ویلې نه خدای گو خو ته مې لږ شان پوه کړه که نه هغه وی خلک وایي دا چې و په چا مینه هغه سپیره هغه بدبخته دې له زړه مات کړلو دا یې د ژوند په نیمه لاره کې تنها پرېښوده نو دې په دغه وجه زهر وسکل ځان یې مړ کړو د لیونۍ د خولې خبره خو رایاده شوله چې سبا مړه وم جنازې له چې مې راهنه شی بیا د لیونۍ د خولې خبره خو رایاده شوله چې سبا مړه وم جنازې له چې مې رانه شي بیا ما وې پښتون یمه په ژوند درله زه هم نه درځم خو چې ځان مړ کړم نو تا سره یو ځای به شمه په دغه خیال باندې واپس کور ته راورسېدم چې لیونۍ نشته نو زه به دنیا څه کومه چې کور ته راغلم نو مور مې په جړا کې ووې زویه په سترګو مې تیاره ده جوړې زه هم مرمه ما ویلې خدای به خیر کړې مورې داسې مه وایه ته ګاډی مې راوستو او زر مې هسپتال ته بوتله په هسپتال کې ډاکټرانو ورله چیکپ وکړو ویلې ځوانه دا داخله کړه چې بوی نه ځي په هسپتال کې مې پنځلس ورځې تېرې کړلې راسره غم د خپلې مور ورانه هر څه هېر و د لیونۍ دپاره مړ نه شوم د خپلې مور دپاره ژوند کوومه څومره مجبوره وي بېوسه مینه څومره مجبوره وي بېوسه مینه څومره مجبوره وي بېوسه مینه